په وزیرستان کې 15 ورځې وړاندې په یو چاودنه کې د پاکستانی پاوځ درې سرتیري وژل شوی او ځینې نور ژوبل شوی بو. پاکستانی او طالبانو د دغه برید مسؤلیت منلی و. په شکتو یا شاوخوا سیمو کې هلته ځایي وګړي وایي چې تر دې چاودنې وروسته امنیتي ځواکونو په شکتو یا شاوخوا سیمو کې چرنیز عملیات پیل کړ او په دې عملیاتو کې دوی تور پورې کوي چې امنیتي ځواکونو پر عامو خلکو تشدد کړی چې پکې ماشومان او سپینجرې هم دي. د شیرزاده او رحمت شاه په نامه دوه فعالانو هم هلته په سیمه کې له سپینجرو ماشومانو او ځوانانو سره خبرې کړې دي چې په دې خبرو کې هم دغه سپینجرې ځوانان او ماشومان تور پورې کوي چې په دوی باندې په کورونو کې د امنیتي ځواکونو له لورې تشدد سوی دی. زه د شګې اوسیدونکی یم. د میش په شګه شي یو داس ماحول شری دی لکه څرنګه په کشمیر شي. مهرباني دا وشي چې موږ سره دا لږ کې همدردي وشي. والدي ټیکل دي دراب دی د حکومت دی دا سمونه والدي چې هاته برداشت نه ور چانه دي. یو انسانیت په نمونه نه دي، انسانیت نه بالکل ور چانه دي. انسان سره داس نه وکړ که څرنګه عمل چې د موږ سره شي. له دې سره هم هلته په سیمه کې ځایي خلک او د پښتون ژغورنې غورځنګ فعالان وایي چې دوی د دغه پیښې پر ضد احتجاج پیل کړی دی. د غورځنګ یو فعال عالمزیب مسید له بی بی سي سره خبرو کې وویل چې دی خپله هم له ډیرا اسماعیل خان وزیرستان ته روان سوی او هلته به په دې احتجاج کې ګډون کوي. که څه هم تر اوسه پورې د عامو خلکو د دې تور په هکله امنیتي ځواکونو او یا هم په پېښور کې ایالتي چارواکو څه نه دي ویلي، خو په جنوبي وزیرستان کې یو مرستیال کمشنر خالد اقبال له بی بی سي سره خبرو کې دا هر څه پروپاګاندا بالا او د په خبره په دې کې هیڅ حقیقت نشته. خدای نور ناصر، بی بی سي، اسلام آباد.